لو غرزيدو زلزلة ډیره تیزه و دیواله مو غرزيدو کوټی مو غرزيدي منګه پخپل یوای هلو ټمکی هو سره دا دیوالونه مجی کړم کورم صحیح کو او نه د سیاغه لرو دا دیوال خو دی خو دیوال خو سره تیرې دی شي کنه خو په دې باندې منګه ریګو زناور ور باندې راتلې شم د انسانان په راتلې شم منګه ډیر ضعیف حل کی چې دا وسنه لرو دا جوړ کو منګه په دې ریګو چې منګه په سکوان وړي ټولې جنې کنه اوس په افغانستان ډیر ګډ وډ منګه خپل دعا کو چې د افغانستان جوړ شي منګه تر سو پارا ما ژوند کو نور یتیمان مو ليحل قاصد في النظرات وأرى أرواحا مذهلة تقتسم البسمة والعبرات قوم عظماؤك كعبتهم تلك المحفوفة بالدعوات تلك المحفوفة بالدعوات يا رب ارحم من ارشدني واجعله موفور الحسنات اهداني حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات من يهدي للجنة نفسا فعليه الرحمة والبركات خير من حمر النعم ومن ما في دنياه من الخيرات إنسانيون بلا حد أنتم وقلوب للرحمة بخصة يوال شوي دل خير تراشي وشو دا بلا بخصة همو شو لا دا وكار لقيا دي إن شاء الله دا إن شاء الله رسو بدي كي وخشت دي كد الله رزا و دير زر برسيجي تا څوک تر چې سنکاری همو شولا پخسا یو وال شولا دویم پخسا همو وال شولا موږ پکې کار وکړلو دې پر موږ حق لري افغانان دي ستاسو په همکاري شریک باندې دې کار شروع شو د خیر سره درې پخسې نور هم پاتې دي خو زموږ د غرمې ډوډۍ هم دغه د چیو او د بسکیټ سره ده موږ چې ته کار کوو د فاونډیشن دخوا نه د یو کور یو د چا ډوډۍ نه خورو تر څو پورې خپل هغه زان سره سم راوړی ما غخرو او چاو بسکیټ دی ان شاء الله اگر مونږ کچيري تاسو راضي استئ زموږ سره ویډیو در سره شیر کړئ د نور ملګرو سره دا کما کارونه چې د کړې دي نو دا دفتر چای دی ان شاء الله دا بسکیټ شین چای او کار لګیا دی سخوان کوي تاسو وګورئ چې څنګه کار څنګه روان دی وأرى أرواحا مذهلة تقتسم البسمة والعبرات قوم عظماؤك كعبتهم تلك المحفوفة بالدعوات تلك المحفوفة بالدعوات